ملک سیبو قربانی له ساروی ماروی واغستو یاره عارف خان وروره داسې خبره ده که نه چې ورشې که نه او ته وګورې نو سې د اوډوکي یي او هغه به درته څو روپۍ وي تا ته پته شته نه که نه یو لک روپۍ به درته وایو او شپېته زره روپۍ به درته وایو او ته به وایې چې دا په موږ باندې سیدای ګاډی را خرڅیه لکه څو یو لک روپۍ او یو لک روپۍ مړه یو لک روپۍ ما خو یې چېرته په پنځو شپېته زره باندې بی او ځینې یي که نه هغه په پنځو شپېته زره یوله ورله ما اورې ما وویل ول ما ورته وویل مال په لس زره روپۍ راکې وایي دا مړه وایي ما زغه دې وران شوي دي وایي په لس زره څنګه درکوم مال په څو یې راکې وایي په د شپېته زره نه کم نه درکوم نو دا به څه کوو ملک صاحب نو زه مارنیم چې څه به کوو یاره په پنځو په شپېته زره او په یو لک روپۍ به اخلي څوک دا او بنو دا او دا دونه ګرانی چې ته به وایې په موږ باندې ټوډي ګاډی خرڅی نو ملک صاحب دا خو ډېر زیاتی نه دی زیاتی دی او که زیاتی دی او سم ظلم دی نه ته څه وایې یاره نو زه خو ته ظلم وایم یاره زیاتی ورته وایم نو قربانی به کوې که نه یاره قربانی نه مې چې کوم دی نو قربانی مې کوله خو اوس مې ته چې کوم دی له تور شه پیسې م را سره نشته او دونه ګرانې ګرانې به وایي ته به وایي دا ټوډي را باندې را خرڅی ملک صاحب نه بس چې وس دې نه کېږي نو بس پرېدوې که نه څو میلې دي وکتې یاره خدای مې دې غاړه نه بندې چې یو لس میلې به مې کتلې یاره یو شان ریټونه دي یو شان ریټونه دي یاره که نو دا به څه کوو نو سارین یم چې که اوس یې پرېږدم نو ګناهګارېږم او که نه یې پرېږدم جو د پیسو په جب کې مې کرېړې لارې وایي او پیسو راته درقم نه لګېږي یاره یاره ملک صاحب نه په ځان پرده راچي او نه په بل پرده راچي او بس مې د قربانۍ اوس مې نه کېږي دا مه وایه چې په جب کې مې کرېړې لارې وایي وروره زما خو ګوره نور د قربانۍ وس نه کېږي وروره یاره ملک صاحب زموږ په ځای کې بله ورځ موږ یو سنډه ته پوه شو کو دوه نیم لکه روپۍ وې دوه نیم لکه د دوه نیمو لکو نه یو روپۍ ارزان نه ورکړو هلو هلو او یو غوا وه نو تشه د هډوکو پنجره وه ما یې دا په سوره دا په اویا زره ما یاره ماما پنجره نه الم وای تا زما غوا ته پنجره ووی نه مای دا پنجرې ته پنجره وې نو پنجره وې نورو تورې کلسپېلې یو پکې ګیر شوی و خر لې ښکرې لګولې وې او په میله کې بیا خلکو داسې ووو ملک صاحب وایي دا سخې دي لکه خر لې ښکر لګول نو غوایي ته جوړو میلې ګڼ کپان خو ډېر مشهوري که نه ملک صاحب د میلې داسې ګڼ کپان یي لکه نواز شریف لکه د نواز شریف په شان ته ګڼ کپان دي څنګه چې نواز شریف وي زاغډار ګڼ کپان داسې په میلې کې هم ګڼ کپان یي زمړه وبه ګورو چېرته ساروی به وګورو ملک صاحب داسې ارزان شانتي وروره ارزان به و څاروی ګورو که نه نور ګران دي وروره د وس نه دي بار دي د وس نه مې مکمل بار دی وروره مړه ملک صاحب بانګي به والو په هغه به قرباني وکړو بانګي به راته ګران وایې که نه په پنځه زره روپۍ دی نو په پنځه زره ولو